tasu.lspacepakhtosarayast nori kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri. قدرمن اوریدونکو اوس هم زما همکار رحیم الدین ورخیل افغانستان څخه د ټلیفون په کرخه ده لاغت خبر په افغانستان کې د ورسته مهمو پیښو په اړه وورو ورخیل صاحب سړی مشي په پایل کې مهرباني وکړه اوریدونکو سره په افغانستان کې د ورسته مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. سلامونه خغلی منیب صاحب تاسو ته او د سپیس ته پښتو خبرونه قدمونه اوریدونکو ته خغلی منیب صاحب لومړی موضوع ده چې د بخښنې نړیوال سازمان له اروپאי ټولنې وغوښتي چې له طالبانو سره د افغان کډوالو د ستنولو په برخه کې خپل همکاري ودروي. بل مثلا دا چې د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې د بودیجې کمښت افغانستان کې روغتي خدمات اغیزمن کړي او وروستي مثلا دا چې د کرکټ نړیوال شورا په تازه درجه بندۍ کې 15 افغان لوبغاړي د غوړه لس کسانو په لومړی کې ځای نیولای دی. ورخیل صاحب تاسو ویلي چې د بخښنې نړیوال سازمان له اروپאי ټولنې غوښتي چې له طالبانو سره د افغان کډوالو د ستنولو په برخه کې همکاري ودروي. که په پیل کې مهرباني وکړي په دې اړه جزئیات لا اوریدونکو سره شریک کړئ چې دغه غوښتنې جزئیات څه دي او دغه غوښتنه ولې شوې ده او په څه مناسبت؟ بالکل خغل منیب صاحب د بخښنې نړیوال سازمان د یوې اعلامیې په خبرولو سره له اروپאי ټولنې غوښتي چې له طالبانو سره د افغان کډوالو د ستنولو په برخه کې خپل همکاري ودروي. د دې سازمان په اعلامیه کې راغلي چې د طالبانو تر واک لاندې افغانستان د هغو کسانو لپاره چې په زور ورستلېږي خوندي ځای نه دی. د بخښنې نړیوال سازمان خبرداري ورکړې وي چې د افغان کډوالو د بیرته ستنولو په اړه له طالبانو سره هر راز وکړه د اروپאי ټولنې له نړیوالو بشري حقوقو او د کډوالو د حقوقو لژمنو په ځانګړي ډول د جبري نستلولو اصل سره په ټکر کې ده. اعلامیه کې راغلي چې د افغانانو جبري استل هغوی د بشري حقوقو د نقض نیول کېدو شکنجه او د بشري ناورین له خطر سره مخامخ کولای شي. د بخښنې نړیوال سازمان له اروپאי ټولنې غوښتي چې د کډوالو د اصل پر ځای په افغانستان کې د بشري حقوقو د پراخو سرغړونو د پاتې رسولو لپاره هڅې زیاتې کړي. د بخښنې نړیوال سازمان د غوښتنه د حال کوي چې د اروپا کمیسیون څخه د وړاندې په بروکسل کې د طالبانو د یو پلاوی قربتوب وکړ سو د هغه افغانانو د رسول بیرته ستنولو په اړه تخنیکی خبرې ورسره وکړي. برنه ورخیل صاحب تاسو دا هم ویلي چې د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې د بودیجې کمښت افغانستان کې روغتيایي خدماتونه اغیزمن کړي دي. که په دې اړه جزئیات شریک کړئ چې روغتيایي خدماتونه څه ډول په افغانستان کې اغیزمن شوي دي؟ خغلمنی صاحب د روغتیا نړیوال سازمان یا WHO د 2015 کال په کلنی راپور کې دغه خبره کړې ده. راپور کې ویل شوی چې د بودیجې شدید کمښت پر ښځینه کارکونکو محدودیتونه د پولیو ضد واکسین په کمپاینونو کې خنډونه او پرله پسې بشري بحرانونو د افغانستان پر روغتیايي نظام د پام وړ فشار راوستی دی. WHO په خپل راپور کې ویلي چې د 2015 کال د مالی ملاتړ د پام وړ کمیدو لامل 22 لومړني روغتي مرکزونه تړل شوي چې شاوخوا 294 کسان یې له روغتي خدماتو بې برخې کړي دي. راپور کې ویل شوی چې د بودیجې کمښت البته د بودیجې محدودیتونه او کمښت سربېره د زلزلو وچکالۍ سیلابونو د ناروغۍ خپرېدو او له ایران او پاکستان تر 2.1 میلیون زیاتو کډوالو ستنېدو د افغانستان پر کمزوري روغتیايي سیستم فشار راوړی دی. WHO د خپل راپور په پای کې ویلي چې د افغانستان د روغتیايي نظام د ساتلو لپاره دوامدار تمویل د ښځینه روغتیايي کارکونکو د ونډې د پیاوړتیا زمینه او د ناروغیو د څارنې او بیرونی خبرګون د ظرفیتونو پیاوړتیا مهمه ده. ورخیل صاحب تاسو دا هم ویلي چې د کرکټ نړیوال شورا په تازه درجه بندۍ کې 15 افغان لوبغاړي د غوړه لاسو کسانو په نوملړ کې راغلي دي. که په دې اړه لاوریدونکو سره جزئیات شریک کړئ چې کوم افغان لوبغاړي د غوړه لوبغاړو په درجه بندۍ کې راغلي دي؟ خغلی منیب صاحب د کرکټ نړیوال شورا په دې تازه درجه بندۍ کې چې تازه اعلان کړي لمخې د یو ورځنیو لوبو د توپ اچونکو په ډله کې راشد خان د 602 امتیازونو په ترلاسه کولو سره د نړۍ په کچه لومړی مقام خپل کړی دی. د غراز نوموړي د شلوري لوبو د توپ اچونکو په درجه بندۍ کې هم د 215 امتیازونو په لرلو سره د نړۍ
لومړی مقام خپل کړی. په داسې حال کې چې بل افغان لوبغاړي مجيب الرحمن بیا په همدې نوملړ کې اتم ځای لري. د یو ورځنیو لوبو د الراوندرانو په درجه بندۍ کې عظمت الله مرضی د 314 امتیازونو په ترلاسه کولو د نړۍ لومړی مقام ساتلی دی. محمد نبی د 258 امتیازونو سره دریم ځای او راشد خان بیا د 216 امتیازونو په لرلو سره اتم ځای خپل کړی دی. د شلوریز لوبو د الراوندرانو په درجه بندۍ کې بیا عظمت الله مرضی وام او محمد نبی بیا اتم مقام خپل کړی دی. بل لور ته بیا د یو ورځنیو لوبو د توپوهونکو په درجه بندۍ کې ابراهیم زدران د 212 نمرو په ترلاسه کولو سره 5 مقام ساتلی دی. ورېخل صاحب ډېر زیاته مننه چې دغه معلومات ته لاوریدونکو سره شریک کړه. مننه تاسو هم ښاغلی منیب صاحب. که غواړئ دغه سنوري کیسې هم اورئ نو د خپل پودکاسټ ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خوښي پر پودکاسټ یو اورئ.